د عادل رحمان د پیج د لپاره خصوصي سشیرونه وي سپه منکر خوله خوږی خبري سپه منکر خوله خوږی خبري وي داستا په مینا کې میزان روک شوي او ورشه تپوس له غزل نه اوکا ورشه تپوس له غزل نه اوکا د چا چې کلی نه جانان روک شوي او دا چینار دلته د ثبوت د مینې دا چینار دلته د ثبوت د مینې جوړې ته دی کلی نه خان روک شوي او نن مولا مس په میکه د کې ولاړ نن مولا مس په میکه د کې ولاړ جوړې ته د نن ایمان روک شوي او غزل دې چې وینم د جانان زړه مې ورخلی او سوځي چې وینم د جانان زړه مې ورخلی او سوځي او خندا کوي غمونه مې بس ورخلی او سوځي او چې څوک د پښتنو د سربازي خپل مینس کې تړي چې څوک د پښتنو د سربازي خپل مینس کې تړي هغه سړی په خپل باندې ورخلی او سوځي دا سوي موسیقي او د غربت سوي سندري دا سوي موسیقي او د غربت سوي سندري او دا ځکه مې رباب تار په تارو رخلی او سوځي او لمبي چې د شوندو د سور حیران نزدې کیږي لمبي چې د شوندو د سور حیران نزدې کیږي نو بدن خو به مې خامخا بس ورخلی او سوځي او شاید چې بیا په کلی کې د خان او مولا شر شو شاید چې بیا په کلی کې د خان او مولا شر شو شاده بچی چینه کې چینارو رخلی او سوځي.